دا مردار خور چې دا ټول عمر یې شابونه څکلي دي، ټول عمر یې دغه په کلپونو کې ډانسونه کړي دي، او دی راځي موږ ته نن سبا افغانانو ته دا پیغورونه ورکوي چې تاسې افغانۍ چېرته ستا په پنجاب کې پاتې شوی دي، دا په خپله خیبر پښتونخوا کې دا ستا د پلار خاوره نه ده، دا د افغانستان خاوره وه، په هغه خاوره پروت دی. خیر دی که اوس د ډیورنډ تارونه غځولی دي په منځ کې څه نه دی ستا په دغه کې پروت. دا پیغور به قطعا نه ورکوي، افغانانو ته به دا پیغور نه ورکوي. زه خپل افغان یم، دا زما ورونه دي، دا زما د بدن ټوټه ده، دا زما غوښې دي، دا زما نه نشي ته بیلولی. په دې مردارو پالیسو باندې موږ نشي بیلولی. بیخي دي زه ټولو هغو پښتنو ته وایم په تاسو کې غیرت ایمان حیا نشته چې ستاسو یو افغان ورور ته یو پنجابی یا یو ګلخان د افغانیت پیغور ورکوي، نمک حرام ورته وایي، څه ورته وایي، تاسې ورته په زیړو سترګو ګورئ. په رب کعبه چې تاسو په خپله خور مورم ننګ نشئ کولی، تاسې په خپلو خویندو میندو غیرت نشئ کولی. څوک چې د خپل قام په قام باندې ننګ نشي کولی، څوک چې په افغانیت ننګ نشي کولی، دا نه په خور ننګ کولی شي نه په مور کولی شي. ما دا تمه ځنې لره. تاسې شرم لرئ چې تاسې د یو کرکټ پاینټ دپاره بیرغونه په اوږو نیولي وو، انډیا انډیا او انډیا. یاره خو زنده‌باد وایم زه په دغه میچ باندې انډیا ته چې دوی هار که او تاسې یې په د مخونو باندې ټول لعنت یې در باندې وویل. ځکه دا خو څه پښتانه نه دي چې تاسې یې ووایه چې हमारा पठान भाई बहुत बहादुर है ऐसा लड़ेगा कश्मीर को فتح करेगा، بیا به په پښتانه وغولېږي. دا خو پښتانه دي چې غولېږي. دا هندو لاس درته ښایي، لاس دښمني ښایي درته. اول بې غیرته د عمران خان دی چې راودرېده په اقوام متحده کې یې مودي ته ووټ ورکړه. مودي ته کومه د دښمني دې کومه ده؟ ابینندن دې پالش کاوه، چامپې دې ورکوله، چایونه دې په زور ورچشل، په زور دې کډک د شودو چای ور باندې څښه نه، د هغه لاسونه دې مچي کول چې ته خو مونږ ته د مینې راغلی څه شي ته وو، دومره بمونه یې در باندې اچول، په لاهور کې یې ناشته کوله درته، بې غیرته بې ایمانه. تا څه وکړل؟ تا د ابینندن ټالې مچ کړې، تا د ابینندن لاسونه مچ کړل، چایونه دې وڅښل، ښه په عزت دې دغه که. خو زمونږ علي وزیر محسن داوړ دي چې د تورو تنبو شاته مو کېنولي دي او موږ درته په زیړو سترګو ګورو. وخت به راشي بیا به ګورو له پنجابکه منافقه، وخت به راشي بیا به ګورو، د هر څه شي پوښتنه به کوو. الحمدلله بېوسه به وو، بېوسي بې غیرتوب نه دی. دا پیغور دې مونږ ته هېڅوک نه راکوي چې یا داسې حقیقت شه چې بېوسه به وو. خو الحمدلله چې بې غیرته نه یو. دا مخونه به مو خدای ته سپین وي چې یا خدایه مونږ د ظالم په خلاف غږ اوچت کړی دی، ما د خپل قوم په مظلومانو ژړلی دي، ما د خپل قوم د کونډو خویندو میندو اواز پورته کړی دی، ما په خپلو یتیمانو لاس تیر کړی دی، ما د هغو سره غمغږي کړې ده. خدایه دغه زما وس و، یا ربه دغه زما وس و، ما خپل وس کړی دی، د خپل وس مطابق ما غږ پورته کړی دی. زه د هر ظالم مخې ته ولاړ یم، ما د هر ظالم په سترګو کې سترګې اچولې دي، کلمة حق ما ویلې ده، ما دغه جهاد کړی دی چې ما د ظالم جابر حکمران په مخ کې حقه خبره کړې ده. یا خدایه زه ګل خان نه وم، خدا پاکه زه هغه بې غیرته مفاد پرست مطلب پرست نه وم چې د یو کرکټ د یو پاینټ دپاره د خپل دښمن په څنګ کې دارېږم چې انډیا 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 او انډیا څه در سره وکړل. دا څه پښتانه خو نه وو، دا څه ګل خانان خو نه وو پنجاب اسټبلیشمنټ ته چې دوی غولېږي ستاسې په خوږو خبرو. سینګل رنځونه یې اخیستل. یاره قسم دی څه خوند خو یې در باندې وکړو. وایي نو دومره بې غیرتوب وي، دومره بې غیرتوب وي لکه تاسې په شرمونو وشرمولی. اول عمران خان په اقوام متحده کې ووټ ورکړ، د هغې نه بعد تاسې انډیا سپورټونه مو کول. او زه نه زه چې ځان ته خپل نسل، خپل ځان ته افغان وایم چې خپل نسل مې دی، خپل هویت مې دی، خپله پېژنګلو مې ده، په هغه باندې زه ایجنټ او غدار شمه. ته د انډیا په څنګ کې دارېږې، د انډیا نارې وایې، او ته محب وطن یې مردګاوه منافقه، ته محب وطن شوې، زه غدار شومه. یو افغان ورور چې زما په مرګ باندې، زما په غم درد باندې غم دردي اصغاروي، ته وایې چې دا زما په ملک کې لاس وهنه کوي، او ته چې په بهر ملکونو کې د انډیا و څنګ ته دارېږې. عجیبه خبره ده، عجیبه مسلماني ده ستاسې، عجیبه محب الوطني باندې ده ستاسې. ټول لعنت زه ستاسې په دې محب الوطني وایم چې دا کوم اوس راشه که تودېږي. بله خبره بلې ته راشه، وایي راشه چې بله وې چې روښه چې نه وي در باندې ووروه. اوس وروره زما زه نه غواړم په ژوند ما په زنانهو پسې بد رد ندی ویلي. زه د هر چا خویندو میندو ته خپلو خویندو میندو په حیثیت ګورم، خو
دلته یوه وینه ملک ته که څه بلا ده د کم باغ ټیپر هغه وینه ملک چې ټول عمر دا د پاکستان د یو فوجي لور ده چې هغه د بایکاټ اعلان وکړ ځنې چې دا زما هیڅ نه ده دا آرامه زیږېدلې ده دا نمک مرداره ده دا زما هیڅ نه ده لاړه د پاکستان خط او کمیس یې په انډیا کې وباسل هلته یې لچ ډانسونه کول اتڼونه یې کول هلته د هندوانو سره به یې مستې دغه ویلې داسې د څه رت پت علي خان دی که څه دی دا بل سندرغاړی دا به هلته ګاډېده ډانسونه یې کول او نن راغلی ده په پی ټي ایم پسې وایي چې دا نمک حرام دی او دا دی یا خدایا د ملک دفاع میراثیانو ته پاتې شوه د ملک دفاع کوټانیان ډمان کوي د ملک دفاع رنډیان کوي اوس به دا رنډې د ملک دفاع کوي بې ادبي دې ډېره زیاته ماته په ژوند ما داسې الفاظ نه دی کارولی خو په دې خاطر یې ورته کارومه چې نه تا نه خپل پلار د بایکاټ اعلان کړی دی هغه وایي چې دا زما لور نه ده ته راځه زما په منظور جان پسې یا زما د پښتنو سالار منظور احمد پښتون یا د پی ټي ایم یا لر او بر افغان پسې ته د نمک حرام لفظ کاروي وای بې غیرته وای بې حیا وای بې وجدانه خو در ټولو غټه خوشحالي ماته په هغه میچ راغلې ده چې انګلینډ وګاټه او ګلخانان په زړو سترګو شرمېدلي پاتې شول یا ربه ټول عمر مې دغسې خړمخ یو شرمېدلي په هر میدان درنه غوښتي یا ربه که چیرې خو وایي وخت چې کله راشي لکه مار به یې ګنډو شونډې چا مو چې د پیغلو په اوربل پورې خندلي دي یا د کائناتو مالکه مونږ خو به بېوسه وو خو ته خو خدایه پاکه ته خو ورسره کولی شي خدایه په هر میدان یې دغسې خړمخې لره په هر میدان یې داسې شرمېدلې لره لکه څرنګه چې پرون وشرمېدل چې د انډیا په څنګ کې ولاړ و د انډیا نارې وهلې شعیب اختر او رامیز راجه ټولو د انډیا په حق کې ویډیوګانې جوړولې او انډیا خو هندو دی هغه بیا ځان ته هندو وایي ستا غوندې دوه رنګه مسلمان خو نه دی د مسلمانانو په جامه تور داغ یې تاسې مسلمانیت اسلامیت وشرموه تاسې د پاکستان نوم په شرمونو وشرموه تاسې د دې ملک نوم په شرمونو وشرموه تاسې د انډیا په څنګ کې درېدلی انډیا نارې مو وهلې خدای پاک داسې وشرمولی چې انډیا سنگل رنز اخیستو تاسې ته یې درښودله کبھی کبھی جیتنے کے لیے ہارنا پڑتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں بازیگر هغه د شاهرخ خان په فلم کې تاسو کتلی دي انډیا داسې تاسې درکوي چې یو وارې مو ابینندن ته چایونه په زور ورکول په زور د ډېر درته ویل چې भाई जान मेरा पेट बिल्कुल भरा हुआ है ना चाय पियो साईं ऐसा नहीं करो तो मेरा भाई है ब्रदर चाय पियो चाय شرمېدلو د بجلیګر مولا به چې درته ویل چې وشرمېدل یا ګل خان لنګ وهئ د پښتون بچو لنګ ورته ویل